بلوچستان چمن کې په حلقه پی بی یو 50 کې د مبینه دندلی خلاف د عوامي نېشنل پارټي احتجاجي پرلت په څلورم ورځ هم روان دی چې له وجې چمن کوټې شهره د کوجک ټاپ په مقام باندې بند کړی شوی د سړک د بندیز له وجې تګ راتګ معطل دی او د خوراک سکاک د سامان هم کمی پیدا شوی را تازه احوال معلومو د خپل همکار اصغر چکزینا جی اصغر خبر مو کوي جی بالکل دا وخت پی بی 51 کې زه موجود یم کم الیکشن سپر 8 فروری باندې وسو د اغنه بعد د حکم د اندیس دغه په خلاف د عوامي نشتل ګوند لخوا څخه کم د ډیارو افس مخ ته د لی یو پرلت اکشن ولې د دا وخت پرلت ناس نن څلرم ورځ د کم مال روټس د لی خیمه در د ولې د او دغه سر کټران یې شي دي او کم لوی لار شته د چمن کوټ لوی لار شته هغه هم د هر قسم تګ راتګ د فارم کومه بند د سپس فسلګونو مسافر ګړي نه خوته لاریدی او دا وخت په چمن کې هم د لارې د بده دوسه ګرانی کې هم اضافه شوی دا چې د ټیماتورو او د نور کم پټرول د پټرولي مسنوات چې دغه په کمیټې کې کوم تو کم د 100% اضافه شوی دا او بل خو ته د دې په چمن کې کم بینکونه دي او نادر افس دي او پاسپورت افس دي هغه هم بند شوی دي خو دا وخت مختلف کم ځای خلک چې دغه دستون سره مخامخ دي دا وخت مثلا دا وخت مثلا کم ځای خلک هغه موجود دي دغه سبب څخه نو خسرې د کوم ستون سره مخامخ دي جی بالکل دلته په شهر کې هیڅ شی نشته پټرول نشته سبزیان نست خوراکي شانګر د کلت را روان دي او موږ د ارو د ډیارو د دې دوار څخه د خواش کو یو پلا خو راوز مر سره مذاکرات وک مر پرچش باندې ناس دلته کینس کول استفا ورک بل څوک را ول هغه بز مژغه مخریتی د دې شهر بچان یا سراوز یو غم یو خوري د خلک ناس دي د بدر څو ناس دلته په شهر کې چي منستنه پټرول ستا نه خوراکي سامان ستا باید تراوز د دې غم وخري نس کول استفا ورک د څو وای دلته اوس ګرانیم زیاته سوي 100% ګرانیم زیاته سوي دا او دا وخت مطلب لاریم باندې په دې واسه په الله باندې سوي ته کوم څه سره مخامخ یاست دلته خو حالات ډیر سره خراب دي هر شي ګران دي ستا امن دي ظلم نه پیدا کیږي لاریم ګرځي سره باندې دي مردا خواسې او سرکار ته سي راشي کښینې خپل مطالبه دي ال کې نه دي چې اکت د زرخان دي خپل شرط د زرخان ته ورکي دا از ما سره ځای خلک موجود و دي دا ویل چې مطلب کم دلی د اروز له خوا سکم متنازا د نتیجه اعلان شوی دا هغه دی پوری تور مطلب دی کم سی د پارم نمبر 45 مطابق دی هغه اعلان کی او دغه کم ستون سی جوړ شوی دا بل خو ته کوم شیرو ګور پاک افغان سره دی پوله هم دا وخت تقریبا سره مې شد د هر کی پاره باندې د التم پر لات ناس دی حکومت ته پکار سکم ستون سره عوام خامخ دی هغه دی پوری تور حل کی جی صحیح مننه از غره چگزی تفصیلات لپاره